ستا د قامت ستا د وربله بلا ستا د قامت ستا د وربله بلا په ما پریوتې سو زله بلا ما په خورو زلفو د لاس مو وخه را پاروې را پسې سله بلا ما په خورو زلفو د لاس مو وخه را پاروې را پسې سله بلا ما مې خانې ته صحیح نه بوتللې ما دې د سره پاسوله بلا صابره څوک د چا بلا څه کوي د هر چا خپل غمونه خپله بلا. ګرانو ملګرو سلامونه، ستاسو ملګری نیازک خان یم او دغه شعرونه د استاد صابر صاحب وو. څو ورځې وړاندې د پېښور ښار نه زموږ ګران ملګري نوید یوسفزی دلې راغلي وو. چا چې به هم دغه ځای لیدو نو هر سړي زموږ نه هم پوښتنه کوله چې نیازک خانه دا په درګۍ کې کم ځای دی. نو دغه ټولو ملګرو ته دې پته وي چې مونږ جبن ته راغلي وو، هغه هم جبن ته راغلي وو، اوس هم جبن ته راغلي وو. زموږ سره ګران ملګري خلیل بشر دی، هغوی ویل چې نیازک خانه دغه جبن ته ځو، ډېره زیاته ګرمي ده او د هړ شلمه ورځ ده، نو که لاړ شي او مازدیګرۍ هلته تېر کړو، اخلی پخلی به هم خپل وکړو او د ژوند د دغې څو ساعتونو نه به خوندونه هم واخلو. نو ګرانو ملګرو دا جبن د درګۍ بازار نه په 4-5 کیلومیټره کې په شمالي اړخ باندې پروت دی. تاسو هر کله راشئ، دلته بلا سیلګري راځي، هر څوک دغه ځای کې کار نه دی شوی خو دا قدرتي حسن لري. نو تاسو را روان شئ، راشئ دغه جبن ووینئ. تاسو چې راشئ نو په دغې غرونو کې به د کارغانو، د مارغانو، د زرکو، د کوترو دغه اوازونه به هم واورئ، د دغې نه به هم خوندونه واخلئ. نو خدای دې وکړي چې څنګه مونږ راغلو داسې تاسو را روان شئ او دغه جبن پخپله ووینئ. نو راځئ چې دغه د جبن چې کوم ابشارونه بهیږي، څنګه بهیږي، چېرته دي، څنګه دي، اخلی پخلی هم پخپله باندې کوو. نو دغه ویډیو راسره وګورئ او بیا درله راځم واپس. ګرانو ملګرو جبن مو ولیدو، دغه ابشارونه به هم خوښ شوي وي، دغه غرونه به هم خوښ شوي وي او خدای دې وکړي چې تاسو سره د ملګرو راشئ، د خپلو خواخوږو راشئ او د جبن د ښایستونو د نظارو نه خوندونه واخلئ. د ماښام خړه راخورېږي او دغه ډوډۍ هم تیارېږي. نو کوشش کوو چې په رڼا کې دغه ډوډۍ وخورو او بیا خپل کور ته ځو. خو د تلو نه مخکې د استاد صابر دغه شعرونه چې په چمن کې که ګلونه کازغي مري خو زما د کور ښایست زما سپرلي مري، دا مې لویه بدبختي نه د نسه ده په پردي جنګ کې زما د بڼ زمري مري. دا مې لویه بدبختي نه د نسه ده په پردي جنګ کې زما د بڼ زمري مري. د دنیا روزګار په سوله په سلا شي کوم قامونه چې د جنګ په لوري ځي مري. د دنیا روزګار په سوله په سلا شي کوم قامونه چې د جنګ په لوري ځي مري. د دنیا ولسه هلکه اراده وکړې سړي یو بل سره نغښتې دي سړي مري. موږ نه هغه خلکو بلې لمبې تاو کړې چې پخپله په پوټي غوندې پوکي مري. موږ نه هغه خلکو بلې لمبې تاو کړې چې پخپله په پوټي غوندې پوکي مري. د خوشحال په ادیره به ماتم نه وي، سر به سري د عمل د انغري مري. د خوشحال په ادیره به ماتم نه وي، سر به سري د عمل د انغري مري. د اسلام د سپېڅلتیا مبلغینو په کابل کې در نشته مسلمانی مري. د دنیا روزګار په سوله په سلا شي کوم قامونه چې د جنګ په لوري ځي مري. دا مې لویه بدبختي نه د نسه ده په پردي جنګ کې زما د بڼ زمري مري. د خپل ځان د خپل چاپېرچل ډېر خیال ساتئ، لامخات ساته، آباد ساته. د لوی الله په امان.